پوهیگم چه هر سوی چیر تا دایی نه پوهیگم چه آقا چه پلان لری اخو پا دی پوهیگم چه آقا ده ورسان و جلو تا قصد کرای ده ده کار لپاره زینه کسان تا کلی دی لکه سوک موتری طول پای ویش میری سب دی هر سوی نواری چی ده هر چه ده سیاسی لاری نه حل کی که غلی پول آدالم داره ده و جلو پراته بلا لاره نشته نو بیا هغه یوازې نه دی که نه کاشف اغلو ورسره دی د استخباراتو پخوانی کار کوونکی دا چې کاشف اغلو د چا کس دی زه نه پوهیږم د چا کس اوسېدی شي هغه د اسرائیلو سپای دی رئیسا د دولت رئیسان بیا راټولیږي نولسم تاریخ هم تیر شو دولت دی نو هر کله چې بیکاره شي سره راټولیږي خو هر سوی نور هغوی ته څه نشي ویلی عبدالحیا دا الپر خوا ته ورشه دا ټولو پلانونو په اړه یې که نوي وي او که زاړه راته معلومات را رئیس دا موضوع الپر ته ووایم ورته یې ووایه جاهده هیڅوک هم مدیر ونه وژني کار ورسره لرو سمه سمه ده وروره رئیسا لکم رئیس دی دا دوی شانی ولی دا رئیسا داست مزدوران دیر دی کم یوی باشنم دا دوی للاری نور پیدا کبو کته بادر پیشنی کولشی چوی باشنی چیر تایی لیلا گور که ما چیر تایی ما ملمد خواخی گی او کنه را تکرنه در تخوانده ور خواره پخوام خواره دیوان سوازویخا زکا کلا چه تا از ما نوم واورینو بیا دیر خوشحالی گی چاخون به یو شای تیار کهو بس آن سال را غلای روی غورا خوشو چې په خیر تیر شو ته پوهیږې د سهار رئیس ته همدا فکر کوم چې څنګه امکان لري دا کار وشي ونساله څوک کولی شي چې دا جرأت وکړي خو دا یوه پیښه هم کیدای شي خدای دې وکړي چې یوه پیښه وي دا مسله ته باید حل کړې ونساله نو ول مضر ماته خبر را نه کړه ښاغلیا لومړی باید ما خپله ښه فکر کړی وای هر څومره زر چې کېږي کمپیوټر مې پیدا کړه که کوم څه یې کاپي کړی و هغه کسان له منځه ویسه خو کمپیوټر مې راته صحیح او سلامت پیدا کړه پوه شوې په سترګو ښاغلیا دست دی؟ تاو ویلی کنه چه هر چه بی پا کرکی کم بل چه نبو پایگه چه ستم را دوره نخورم هم دوم را ریژیم ده بسته اینو را با چه غنشی؟ داریگم چه بیا چه غنشم خوکلا چه چه غوی دیر خواگخ کریدی نه
دا چې هیڅ هم نه و ته ما ته دروغ وایې که نه پوله ده ډېره مننه درو دي چا کلونه په تمه ومه چې یو څوک به ما ته یو څه ووایي خو نو بیا څه لکه یو څو ورځې مخکې په سرنولی کې یو چا راته یو څه وویلې دې سرنولی ساتونکو ولیدل هغوی غوښتل چې هغه به نیسي ورته مې ویلې چې خوشی کوي ټول راته حیران پاتې شول زما په انداده ښه کار ونه کړه څوک چې راباندې وغږېږي هغه سرنولی ته نه راولم ما خو داسې کومه خبره نه ده کړې ګرانې ما دا پرېکړه یوازې د خپل ځان لپاره کړې ده او قسم یې هم کړی ښه نو بیا ته د فرید پسې هېڅ نه یې خفه شوې زه د فرید په کیسه کې نه یم زما مسلک یې رانه واخیسته فرید لا څوک دی هېڅوک د درنه مسلک نه شي اخیستلی په وړاندې ودرېږم خو زه نه پوهېږم چې ولې مې دا دنده وټاکله زه ستړی شوی یم خو کله چې تا وګورم ته هېڅ ستړی نه ښکارې ته نه ستړی کېږي زه د دې لپاره چې اسلام ته خدمت وکړم ستړتیا نه لرم تل هرې خوا ته منډې وهم له دې هر څه نه یم ستړی شوی له خپلو افکارو ستړی شوی یم ښه نو زموږ راتلونکی به څنګه شي شاید چې ښه شي وایي چې څنګه به شي ها پس څنګه یې خو نه پوهېږم خو ډېر زر به ښه شي ایش همیشه ناخوشی کوي ورته وایم چې پرې میدي هغه دې ځکه خوښېږي چې ځواک لري چا ویل چې هغه مې خوښېږي نه بیا د ځواک لپاره یې نشي ورته ویلی که نه ته څنګه پوه شوې چې ما یې غوښتنه منلې تاسې سړیان زه هېڅ نشم پېژندلی دې لپاره خو تیروي چې ځان دې هم قربان کړې زه باور لرم چې هغه دې هېڅکله نه هېرېږي که نه یوه شېبه یې هم نشم هېروی خو له ابرو سره دې هم واده وکړه هیله وه انسان له دې دنیا نه ځي خو هیلې یې نه ځي فکر کوې هیلې به مړه شوې وي هغه به هېڅکله زما زړه کې مړه نه شي د هغې مینه مې خدای په زړه کې اچولې که امکان ولري خدای بیا هم مهربانه دی او یعنی دا چې زړه دې په واک کې نه دی ته زما په اړه فکر مه کوه ستا زړه څه وایي ها دومره ستړی یمه چې د خپل د زړه خبره مې هېره شوه کله چې ته ما ته دروغ وایې نو له زړه نه د خاک راپورته کېږي او هغه یوازې سهوره کېدای شي دا د خدای حکمت وي خو زه هېڅکله هم دروغ نه وایم خو وګوره زړه دې بل څه وایي ته ولې راغلی یې په تلیفون کې مې ویلی شو نو بیا ولې راغلی یې ومې غوښتل چې تا وګورم ولې ته مې یوازینۍ ملګری له ما نه کومه ښه ملګری لري هغوی مې یوازې ملتیا کوي انسانان خپلې کمزورتیاوې د خپلو ملګرو سره شریکوي ما تر اوسه ستا کمزورتیاوې نه دي لیدلې د دې لپاره چې خلک ما نه تښتي نو نه یې ویني خو زه هېڅکله هم نه تښتم زړه دې راته بل څه وویل پرېږده که نه پوله ده نه خورمه توبه فکر کوم چې ستا به ساړه کېږي هوا ډېره ښه ده
ډیره زیاته مننه. د دوه ټوټې ډوډۍ او د یو څه زیتون لپاره مننه کوې؟ نه، ستا مې کیسې خوښې شوې، ډیره زیاته مننه. زه باید درنه مننه وکړم، په اصل کې په ما ډیر ښه تیر شو. ښه، نو ته روغتون ته ځې؟ روغتون ته م ځم، سهار ته مې مور باید هلته ویسم. ښه، نو سمه ده. لار سوی سره دې څه وکړل؟ مار تل په خپل کور کې نه پټېږي لیلا، البته چې یوه ورځ به راووسي. حسن هم د هغه د لاسه هیڅ خوب نه لرم. د خدای په امان. د خدای په امان. دننه لاړه شه چې ساړه دې ونهشي. ته لاړ شه، زه به هم لاړه شم. ده وکړه عبدالحی، رئیس باید سره وګورو. لومړی وزیر غواړي چې له تاسو سره وګوري. دا چې پاره مو غږیږو نو سرګر روښانه کړه. روښانه مې کړه رئیسه. رئیسه وایي چې د اوس لپاره هیڅ داسې کوم پلان نه لري. کله چې الپیر د لومړي وزیر سره په دې اړه وغږېدې، بیا هغه وغوښتل چې له تاسو سره وګوري. اوس ته چیرته یې؟ د لومړي وزیر خواته ورځو. زه هم درځم. پلارا، هغوی ته په چاړه ووهلې، نو موږ یې ولې ژوندي پرېږدو؟ ته په دې کارونو نه پوهېږې، ما پرېږده، زه ښه یم. پام کوه چې مور او خور ته دې څه ونه وایې. په ساعت خپلې خور ته ویلي دي؟ زر وارې مې الهان ته وویل چې پام کوه چاته ونه وایې، هرومرو یې چاته نه دي ویلي. ښه سمه ده. زه ځه، دباندې له مراد سره دی؟ هو، دباندې دی. لما پرته بل هیڅوک هم نشي کولی چې هغوی په خلا کړي. زه نشم کولی ستاسو په حالت پوه شم. کله چې د پلار غوندې دې شوې، هر څه به درکړې. دا یوه ډېره عجیبه نړۍ ده، هیڅکله وینه په وینه نه مینځل کېږي. تر هغې چې د یو بل نه وای وژلی، دښمنۍ نه خلاصېده. اوس چې زما وینه تویه شوه، نو د همدې لپاره دواړه خواوې زما مینهداره شوه. اوس چې هر څه زه ووایم، هماغه کار کوي. د دې ارزښت یې درلود چې ستاسې وینه تویه شي؟ که ګټه ترلاسه کړم، هو لري یې. ماما، خدای ته وګوره، اجازه راکړه چې دا بی شرفه له منځه ویسم. هغه بی شرفه زما په چاړه ونه وژل شو، جاوره نو ستا په چاړه به څنګه ووژل شي؟ زما چاړه زهر لري ماما. تروش مخ یې باید سوله وکړو. اوس اړ یو که نه؟ هغه د اشر لپاره او څنګه وکړو؟ موږ ته د هغه کاتارچي سره څه راته ووایه ماما. دو حال ماما میکم تپی کلای دات زه پوهیگم، نو تو ولی نپوهیگی ها؟ پوهیگم چه زان تیر باسی، حال تا هم نشی ورد لای ولی نپوهیگیم دادا. سو خبری دی؟ کما خبر نده برو را، کانان بر سارا دی. دوی سنگا؟ طول آرام دی. تاسې شرم نه لرئ که نه؟ درته مې ویلي وو چې سوله وکئ، یا شر به ستا مشر وګمارم. تاسې پاسېږئ، هغه سره جنګ کوئ. ما ته یې مه وایه، خپل کاسته دې ووایه.
دا چې خپل کس د خبره نه منې نو ماتې څه مراده ژبه دې ډېره اوږده شوې ته ما ورته پرېږده چې درته یې لنډه کړم زه که لنډه کېږي نو زه یې ورته لنډوم او که اوږده کېږي زه یې ورته اوږدوم پولاد علمدار وایي چې تر هغه مو چې د اشر خان نه بخنه نه وي غوښتي له یو بل سره سوله نه کوو او نه مو مخو ته راشئ که د ویل لپاره څه لرئ نو کولی شئ ما ته یې وایئ الهانه ورشه رئیس ته دې ووایه چې دوی بخیا او که نه ښاغلیه ماما ته زه زه او مراد غواړي چې تاسو وګوري رابې غواړه مهرباني وکړئ ماما همدا چې ماما ته داړه کاري ته خلاصه وم چوپ شرازیله چوپ شرازیله خوشو چه په خیر تیر شو اشره ژوند یې اوسې ماماتی آفرین دی والا یو لوی انسانه دوه دښمنان دې سره ملګري کړه ښه انسانان دي زما خبره په ځمکه نه غورځوي ټاپ دې څنګه ده ټاپ مې مخ په ښه کېدو دی او دار دی د ملګرو په پخلا کېدو ښه کېږي کوم کړن لاره چې د رهبرۍ له مقامه راغلې په لاندې ډول ده که د جون تر پنځلسمه مو زما خبره به منله نو ترکیه به سولې ته لاره پیدا کړي که داسې ونه شي نو ترکیه به په برخو سره وویشل شي که څه هم ناوخته شوې خو ستاسې د رهبرۍ مقام زموږ په غوښتنه ګام پورته کړی دی اړتیا نشته چې د جون تر پنځلسمې پته مو اوسو زه هر تر تره به اجرات کوو شرایط به هم یو ځای سره پوره کوو انګلیسانو د 1921 کال راپورونه یې لندن ته په ښکاره توګه رالېږلي وو راپورونه یې دا دي که د کردانو دولت رامنځته شي په ترکیه عراق سوریا او ایران کې به هېڅکله حاکمیت رامنځته نه شي تر پرونه ترکیه هېڅ قدرت او حاکمیت نه درلود خو نن یې لري هماغسې چې انګلیسانو د عربو نه ګټه اخیسته نن امریکایان د ګټه اخیستنې په حالت کې دي نه خو کال 1921 نه عربان پخوانی عربان دي اوس خو ټوله نړۍ بېخیاره شوې ده چې څه خبره ده نه داسې نه ده خلک هر وخت د رسنیو خبرو ته غوږ نیسي دا سرحدونه ورځ بدلون کوي پخواني سرحدونه ټول نښه کېږي سلورځلي رامنځته کېږي که تاسې د ترکانو مخه ونیسئ نو کردان ترکان او عربان به سره دښمنان کوي د امان نه تر بوسنیا آن افغانستانه دا ټولې سیمې به د ترکیې او د مسلمانانو د نفوظ لاندې راشي اغلو ته داسې غږېږې ته وایې چې هېڅ د ترکیې نه نه یې په کوم وضعیت کې چې عربان په خوشحالي او خوښي ژوند کوي نو د مسلمانانو لپاره باید یو دوزخ رامنځته کړو ګونتره زما غوښتنه له تانه ښکاره ده ته خو په مذهب کار کوې او بیا هغوی له سازمان سره په جنګ اچوې همداسې نه ده هر څه تیار شوي دي شام او ډیوه دواړه په تمه دي شام رانه تم بس یوازې افراطي ډله تیاره کړه کومه ټولنه چې کاشف درته وایي هلته یې ور ولېږه او ټول یې له منځه ویسه وروسته
د ټولنې هغه کسان چې وژل شو خلک به په جوش راولو او په پولیسو به بریدونه وکړو. باید د پولیسو لږه وینه توی شي. دا لومړنی کارونه خو کیږي، خو ستاسو مشر چیرته دی؟ څه پلان لري؟ ارسو یوغلو بیک د دولت ټول رئیسان له منځه وړي. آغلی میرمنه کوم پلان لري؟ کومه میرمنه؟ زما میرمن، د ښاغلي ولسمشر میرمن او د قماندان صاحب میرمن ټول په ګډه. ښاغلی، د ډېرو مجربو کسانو د څارنې لاندې دي، خپرونه به ځنډوو. ها، د الفرد سره هم نظره یم، خپرونه مه ځنډوئ، تدابیر لا ډېر کلک کړئ، موږ هم هلته اوسېږو. مدیر درته نور څه وویل؟ دا کاشه فقل نومی واخیست. حقا خواستینام پیجنم. دا دولت دزواک نی خبری؟ دیره تصویه شویدی. خو، او سم یو چه پاتی دی. لکه دا گلدیو. دا هر یو باید یو یو و پیجنو. دا چه کم واکا و اختیار نلری؟ که دایشی زنونه ای واکدار خودلی بیتر سو پا نورا غیزه وکی. پولا دا تا عرصوی ونیسا. نورا اندخنم اکوا. دا هر چه مات پریده. رئیس خبرونه مو ولی وسنده ولا ارسوی بخپل سیره بدل کی ورور؟ خیر، در سوی د غلامی وی خاطر پریکته. خو زه نور د امریکا او اسرائیلو نه پتنګ شوایم، باید نور مونږ و پیشنی ورور. مسلمانان تومرم کمزور نه دی چې د غوی غلامی وکی. تاسو دلته څه کوئ؟ ها، ستاسو په اړه مې اندېښنه کوله. څنګه یې؟ موږ دې ټول دلته چا بولي یو، نور به څنګه یو؟ تیریږي تیریږي، آرام اوسه. نن شپه به لړیوال په دې باندې پوه شي. ولې؟ د سازمان کسان نن شپه په تاسې برید کوي. ټول باید تاسې په خپله وژنئ پوه شوې، وروسته یې مړي وتړئ چې هم درنه ژوندی پاتې نه شي په خبره پوه شوې. ته لیونی شوی کاشو غلو بیګه، خلک به مظاهره وکړي. زما غوښتنه هم دا ده. مهرمانی شي، د څارنوال د مینې داستان هم پکې خبر کو کنه. خپورې کوي ولې نه خپروي؟ او یا که غواړې چې ورته مبارکي ورکوي؟ نه، باید چې خپورې کړو. دې ته د ثبوت په سترګه ګورو. تاسو باید دا نوی خپور کړی، دې ته د یو ثبوت په توګه ګورو. څنګه چې تاسو وایئ مهرمنې. ته په رښتیا له پولیسو سره مینه کوې؟ ژي ډیره په ژوند کې تر دې اندازې را باندې هیڅوک هم ګران نه وو. آن اسکندر هم نه. په دې رقم به هغه هیڅکله هم ترلاسه نه کړي. ښه پوهېږه چې پولاد او لیلا یوازې ملګري دي، په منځ کې سم نشته. ته هم داسې فکر کوه، پولاد او څارنواله له یو بل سره ډیره مینه لري. ته څنګه پوهېږې؟ که داسې نه وای نو زړه مې دومره نه دردې د پاري.
له ډېرې خوشحالۍ نه صبر نشم کولی. سهار ته ولې په تمه اوسو؟ همدا اوسو. مېرمنې، په سهار کې برکت وي. که نه ویده کېږو نو کینو، کیسې به وکړو، نه ویده کېږو. صحیح ده. ته ولې نه پوهېږې ښاغلی عمره؟ تر هغې چې زه کار ونه کړم ساعت راباندې نه تېرېږي. ته خو پوهېږې چې زه د خوب سره عادت نه لرم. څو کاله کېږي چې کار کوې؟ لږ آرام وکړه مورې. زه سهار ته یو اړین کار لرم. لیلا دلته راځي، هلکانو ته مې هم ویلي زه به در سره کور کې وګورم. زینې به څنګه شي زویه؟ د اوس لپاره خود زه بیایم مورې، خو اندېښنه مه کوه. یوه زینه دی مستقیمه کوټې ته جوړوم. ښاغلیه، د حسین په نامه یو کس غوښتل چې له تا سره وګوري. حسین څوک دی؟ ویل یې څلور کسه ورته وایي پېژنې مې. حسین دلته څه کوي؟ ها نه پوهېږم ښاغلیه. حسین، ته دلته څه کوې؟ اړ شوم چې راشم ښاغلیه، غوښتل مې یو مسله درته ووایم. حسینه، باور وکړه چې رسوا کېږو تر څو چې زه درته ونه وایم ته دلته نشې راتلی. خبره څه ده؟ اون سال د عربو پیسې بانه کړیا و او ماته ګواښونه کوي، اوس نو زه باید څه وکړم؟ ته ورته بانې وکړه، هره ورځ ورته دروغ ووایه. هغه پیسې نه باید امریکایانو ته ورسیږي. ښاغلیه، څه مو چې ویلي و په ډېر ځیرکتیا سره مې وپلټل. یاشر، عزت، هاشم او مراد مې د خپل نظر لاندې ونیول. د هغوی پیسې مې په کار واچولې. ډېر ښه. امریکا ته خپلې پیسې ډېر ارزښت لري، ناموس عزت هیڅ ورته معنی نه لري. صبر وکړئ. چمتو اوسئ. ډزې به کوي.
ولی سواب نور کوی؟ او سیلی نشتا استا در کول دیر سوز من دیجی دا چی پا دی اندازه لپولاد سرمی نلاری نو بیا دیر سوی ولی پتا مکڑای؟ هر انسان تیر وطنه کوی تا حس کلا تیر وطنه ندکڑی رئیسا کم اگه کامیونو لسوری نبارو مرو را ووزی سالو را خواه می ماسه را کردی آقا بارو مرو پیدا که ماما دی تاس هم لارشه طول زیو نو کوره که دیشی ده پخو کم پل پیدا که یو جسد ول بده قماندان صاحب ایدام آورکا قماندان صاحب درته می ویل چی ایدام آورکا ستاسه ده دلتا پاموی زا چای خانه تا ورسا رئیسا دا وقت چای سکلو وقت دای در تا شرم دای ماماتی خوشحالو اوسی دیر منانا کوم دیر منانا دیره منانا موسیقی
ته څنګه یې؟ د مظلومو مسلمانانو په څیر. په عراق کې حالت څنګه دی؟ شامل، شاه مهران، ګونتر او کاشف اغلو بیګ له یو بل سره کتنه درلوده. در څو یې د مرګ لپاره یا یې که ژوند لپاره په تمه یې؟ تر کومه چې پوهېږم دواړه خواوې پلانونه لري او همدارنګه په ترکیه کې هم یو پلان لري. که څه مارسو ژوندی او که نه وي، او هم د ترکیې نه بهر پلان لري. سوریا، عراق او ایران د ګټو په تړاو پوله ده. یعنې بیا مسلمانان سره په جنګ اچوي؟ هو، کېدای شي. غواړي سهیل لویدیځ سیمې د دولت له نظارت نه وباسي. همداسې په سوریا کې دا پېښې هم د همدې له امله وي پوله ده. غواړي ګډوډي رامنځته کړي. هر څوک د خپل ځان په فکر کې دي. خو انګلستان په دې کار کې ورسره یو ځای نه دی. انګلستان تر اوسه په ښکاره توګه څه نه دي ویلي، خو هغه هم د المانیانو سره او هم د اسرائیلیانو سره په اړیکه کې دی. ته پوهېږې چې ولې امریکایان تر اوسه په موږ پاچاهي کوي؟ ځکه چې تل یې په خپلو منځونو کې جنګولي. هغوی غواړي د قندیل ټول حسابونه واخلي. هغوی هم شا خوشي کوي. هغوی ځکه حساب غواړي تر څو موږ په غوسه کې، او کله چې موږ په غوسه کې نو د هغوی ګټه ده. د قندیل د مسئلې لپاره شمالي عراق هم ډېر نارامه دی، خو هغوی هم اوس دا نه غواړي چې د دښمن جبهه لا پسې نور هم پراخه شي. د عربو جغرافیایي جنبش هسې دغه هیواد په شمال کې خنډ بلل کېږي. لومړی باید موږ تر خپل منځو جنګ پرېږدو او سره یو ځای شو. تروریستان دې راشي او د دولت سره دې یو ځای راټول شي، بیا کولی شو چې نور کار وکړو. ډېر ښه. د نشه یي توکو قاچاق څنګه مخته ځي؟ هم د عزت خان او هم د یاشر خان وضعیت ډېر ښه دی. کومه ستونزه نشته ده. که زه جاسوسان له منځه یوسم، په ځای به یې صادقه کسان ستاسو اوسي. تیاری ته اړتیا ده. تر یو کاله به موږ خپلې وروستۍ هڅې وکړو. نو تر منې مو خپل تیاری ونیسئ. یو کال ډېر وخت دی.